جناب صدر فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس جدر علی سے زمون سابقہ دو کپی دی شئی سیدھے بلجدہ صدر کو امدان نیب صدر پذیرائی سے ہو زمون مازان چیمبر آف کامرس دی دیکھو بارے میں بارا مسلم الامان سے کہ دیو پاد زرو بارے دیو پاد شمن نظر لکیلی سوچ و فکر دیو چیز دادا سی پکار دی پا برگان کے مورا تکاروباری سرے دادا کاروباری دارو دادی جو نظر خواہش دیو دیگر دیا ندیم سر دیر زیاد شکر گزارے ما چیز من پا بزنس پینل کے استاز و راتل دام دیر یو خوشائن خبر دا دا پاکستان دا اگر از تسوی انشاءاللہ بلوگا فرولو مندر دیا خود اپن پاسو اختلافاتی کہ اختلافات ختمی چلی ہو دا اس مختلفی میں ہو جگنا من اختلافات دا ہر جگی فرمونا قانون کا جلدی ہنواز کوئی دی اور پختہ ددی پر شہدینا دے اس کو دا پارا یو لاردا چی ملکی یونٹی ملکی اوائی من دا حکومت سرکینو دا سرک پر دے پر میز مانے وسا خبر ہوکو اور من دا خپل بیٹس کبوٹی دا پارا د صنعت او د تجارت د ترقی او د فروغ لپاره هغو سرکینو او هغو ته به څه انسینټو ولرو څه مشکلات کم کړو ولې چې نن تاسو وګورئ 14% انټرسټ وو یو کال مونږ مسلسل جدوجهد وکړ یو کال او هر وخت کې به دا خبره معقوله چې انشاءالله تعالی مونږ به دا کبو دا به سنګل ډیر ته راولو تازه ګورنر سره بیل شو نن ورځ موږ دا مطالبه را ته په دې ملک کې بیروزګار دا سیمه دي چې پر راوړي چې موږ د بیا سره مقابله کوو دا هغوی غیر د افسوس خبره ده چې ګرځي حکومتونه خپل ډېر بوډۍ بیا چلو دپاره ګرځي اخلي نن د پاکستان صورت قاضي جري دا حکومتونو اخیستي دي لیکن هغې الکول دا دومره خپل فرض ګڼي په نن وخت کې سلامت دلیر چا سہارا ور کرے دا آقا دا پاکستان تاجران دی چی نبی سدا حکومتی دا دا دیر مل ملاقات بودا دیر تاجران ور کرے دا نبیان دا حکومت اب دیو تا فدیر ازار مانی بولی